دی ویل ته خو ډیر غمګینې، ما ویل نه، خویل ما باندې مئینې، ما ویل نه، ما ویل ډیر په وینو رنگ شو ستا کوڅه کې، دی ویل ته راته شیرینې، ما ویل نه، او ما ویل زه خو د رنجو په شانتې تور یم، دی ویل ته خو لونګینې، ما ویل نه، او ما دی ویل ته خو ما ویل زه خو د رنجو په شانتې تور یم، دی ویل ته خو لونګینې، ما ویل نه، او ما ویل زه خو خلاوت ډیر ګیلمن یم، دی ویل خال مې د جبینې، ما ویل نه، او ما ویل تا نه شم قربان، دی ویل وبه کې تاوان، ما ویل راشه که مې وژنې، دی ویل ډیر دې د ارمان، ما ویل زه په تا مین یم، دی ویل ډیر دې لیونیان، ما ویل لاس د مینې راکه، دی ویل خوښ دې نه دی ځان، ما ویل روغ سړی پاگل کی، دی ویل مینه کې جران، ما ویل ټوله شپه زه جاړم، دی ویل مه کوه خفګان، ما ویل بې اوره سوځېږم، دی ویل سوځي پتنګان، ما ویل دلته څنګه راغې، دی ویل ګیره کم باران، ما ویل زړونه سره سپړو، دی ویل ګرځي رقیبان، ما ویل زه یو نظم لیکم، دی ویل زه به یم عنوان، ما ویل سترګو ته مې بریخي، دی ویل دا زما پیزوان، ما ویل نوم مې خلاوت دی، دی ویل یې زما جانان.